اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مرگرو دا زما یو شکوا نو د جنت ګل دل سے په فرمایش باندې دا بس زیتا ست دا حکومت چې ته هم رحیم هم رحمان هم خالق خدایا هم غفار هم جبار هم رازی کی خدایا او منم چې هر سستا دی واړه کائنات ستا دی زمکه اسمان به ګرځیدون کی مخلوقات ستا دی خو پکې دی واړه جس کړي دی حیوان خدایا چې متبر دی کده پاسه پی انسان خدایا خو په انسان کې دی غریب او مالدار هم جوړ کړي دی کی ماړه هم شته په دی کې دینار هم جوړ کړي او رزق کور کې هدي نور ضرورتونه لري دی ضرورت پوره کیدل له پیسې په کار دا او داغي تقسیم تا دا سکړي دی چې نه پويګم چاله دی دومره پیسې ورکړي چې په دمون ویلې او شو دارو له خپل رنځ یو پیسې نه لري او چې علم نشي کوي چیلم نشی کوي دل دې مو کور کړي چې سو کې غواړي دل برخه د سپیره ور کړي نو منم چې سترګي روح صحت تعالی سو پی دی راک منم چې سترګي روح صحت تعالی سو پی دی راک له سی دل له دې سم کو خټ کې دل راک لا کور او کندر دی راک نوم له دې خاني راکړي وړې بس په کما شیره دې زندګی راکړي کور او کندر دی راک نوم له دې خاني راکړي وړې بس په کما شیره دې زندګی راکړي نو خدای بس صرف ډوډې پر مروغ بدن دی راک او شو غزړو کې پټول له د تن دی راک خدایا و سیرب ډوډۍ خرم روغ بدن دی راک شو غزړو کې پټول له د تن دی راک نو پټ تر نن دی خدایا زړه کې سرمان نرم نوکری نشته او ګرانی صاحب پیسو هرسی او هغه د ساده غستلو پیسو توان نه لرم نو بدی میراته زندگی کې ستړې شوی ما چې د ارمان په غوښو دم را لګېدلې ما نو بدی میراته زندگی کې ستړې شوی ما چې د ارمان په غوښو دم را لګېدلې ما د دې ارمان سره د پور کلی پتنی لرم از روزانه مرم زړه کې دغه وسوسې لرم نو خدای د کوم یې وی ګناره له سزا را کوي خو بدی دم را بي وسې باندې هم صبر وکم او دغه زهرو دا ګوتونه روزانه وس کما او په خبشي خبشي تم را زندگی دی رښوا په خبشي خبشي تم را زندگی دی رښوا نو خدای دا ډاکټر زلمې د غم چرته ټکونه شو یو یاد باقی جون کړي دغه سی بي وس راک او ازرائیل روغ خستول په دې حال کې راغې نو د قبرستان نه به مخاورین دغه چغي و هي چې دې میراتي زندګۍ له پیدا شوه نه وي یا چې ومړون پیدا چې هیڅ مې لیدلې نه وي نو وای چې دې میراتي زندګۍ له پیدا شوه نه وي یا چې ومړون پیدا چې هیڅ مې لیدلې نه وي نو د ستړې ژوند دغه ارمان مې د قبر په خزه ولي کوي یا دا شکوه بیا د مجاز عملنامه ولي کوي والسلام.